تاسو ګډه وکړئ، لعلکم تفلحون، تر څو چې تاسو بریالي او کامیابه شئ. الله وای انما یرید الشیطان، خبره دا ده چې شیطان غواړي چې په شراب او قمار سره ستاسو ترمنځ دښمني او بغض و عداوت واچوي. او واقعا دا خبره هم شیطان په تا باندې شراب ځکه سکي، شیطان تا قمار ته ځکه اړوي چې د مسلمانانو په منځ کې د شرابو او د قمارو په واسطه باندې دښمني او بغض و عداوت ته لا وده ورکړي. او د قمار او د شرابو په واسطه باندې شیطان تاسو د الله د یادولو نه همدارنګه د لمانځنه ایثار کړي، بندم کړي چې په قمار او شرابو باندې به اخته شي الله به درنه ویر وي، په شراب او په قمار باندې اخته شي همدارنګه تاسو نه به مونځ ایر وي. نو الله وایي شیطان خو دا کارونه کوي، فهل انتم منتهون، آیا تاسو ایثاریدونکي نه یاست چې د شرابو نه او د قمار نه ځان وساتئ؟ شیطان خو تاسو د الله د یاد نه غافله وي، د مانځه نه هم غافله وي، ستاسو په منځ کې دښمني و بغض و عداوت ته وده ورکوي په قمار او په شرابو باندې. آیا تاسو دا فاسد کارونه نه پرېږدئ، نه ایثارېږئ د دې نه؟ که موږ او تاسو په دقیقه توګه باندې د الله رب العزت دې وینا ته متوجه شو، نو الله په دې کلام کې د شراب څکل منع کړي دي، او د شراب څکلو د هغه بدو پایلو څخه خلک هم خبر کړي دي. او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اجتنب الخمر فانه ام الخبائث. رسول الله وایي چې د شرابو څخه ځان وساتئ، ځکه چې شراب د مردارو کارونو مور او د مردارو کارونو ریښه ده. او څوک چې د دې ګناه څخه ځانونه نه ژغوري، د شرابو څخه ځان نه ژغوري، هغوی د الله او د الله د رسول څخه بې پروا دي، او په آخرت کې د بې پروایانو لپاره دردونکی عذاب ده چې الله به جهنم ته ننه باسي. واقعا شراب ام الخبائث د ټولو ګناهونو ریښه او د ټولو ګناهونو مور ده. چې کله یو فاسد انسان دې فاسد عمل ته مخه کړي او شراب وسکي، هغه نه بیا الله پیژني، نه د الله دین پیژني، نه د الله پیغمبر پیژني، نه د الله احکام پیژني، او نه الله ورته یاد وي، او نه د خپل او نه خپل پردي پیژني. نو واقعا ام الخبائث چې په هرو بدو باندې پیښ شه، هغه دې ته بیا افتخار او د عزت کار ښکاري. الله رب العزت په بل آیت کې فرمایي په سورة نساء کې په څوارلسم آیت ومن یعص الله ورسوله ویتعد حدوده یدخله نارا خالدا فیها وله عذاب مهین. څوک چې شراب څکي او څوک چې په قمارو او په بدو باندې اخته وي، نو دا د الله او د الله د رسول د اوامرو او د احکامو نه سرغړونه کوي. او الله وایي څوک چې د الله او د الله د رسول نه سرغړونه کوي او د الله حدود او د پولو نه تیری کوي، نو داسې اور ته به یې ننباسو چې تل به دا په هغه اور کې پروت وي، او ده لپاره به سپکوونکی عذاب وي چې مهین عذاب هغه د جهنم عذاب دی. نو څوک چې په شرابو اخته وي، څوک چې په قمار او په زنا او په بدبختیو باندې اخته وي، دوی د الله د حدودو نه تیری کړی، د الله او د الله د رسول اوامرو نه سرغړونه کړي، او داسې کسان الله جهنم ته ننه باسي، او دوی لپاره سپکوونکی عذاب الله ورکوي چې هغه د جهنم اور دی چې دا به رسوا او ذلیله هم په دنیا کې وي او هم په آخرت کې. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کل سکر خمر وكل خمر حرام ومن شرب الخمر في الدنيا ومات ولم يتب منها وهو مدمنها لم يشربها في الآخرة. رواه مسلم. حضرت عبدالله بن عمر رضي الله تعالى عنهما فرمائي هل نش شراب دي أو شراب طول حرام دي؟ رسول الله فرمائي سوك شفا دنیا كي شراب اسكي أو توبة نباسي أو بها مرشي هغبد آخرت شراب ونتسكي، یعنی د آخرت د شرابو څخه به الله هغه بې برخې وګرځوي. جهنم کې هلته د شرابو نهر روان دی چې هغه د جنت شراب دی. چا چې په دنیا کې څکلي دي هغه به د جنت د شرابو نه محروم وي، نو هغه لپاره به څه بي شرابي دپاره. په بل حدیث کې رسول الله وایي ان علی الله عهدا لمن شرب المسکر ان یسقیه الله من طینة الخبال. قیل یا رسول الله وما طینة الخبال؟ قال عرق اهل النار وعصارة اهل النار.
رسول الله فرمایلی چې په رښتیا الله د هغو کسانو لپاره چې هغوی په دنیا کې نشایي توکي سکي الله پریکړه کړې چې تینة الخبال به ورباندې اوسکي په آخرت کې. صحابه و کرامو ویلي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تینة الخبال څه شی دی؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل چې تینة الخبال د دوزخیانو خوله او د دوزخیانو نو دی. چې کومه د دوزخیانو خوله ده او د هغو د بدن نه چې کومه قیطریم او زلې روانې دي په شرابي به الله رب العزت په آخرت کې دغه د دوزخیانو خوله او دغه ریح او همدارنګه دغه قی همدارنګه دغه زوې به په دې شرابي باندې سکي. په بل حدیث کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی څوک چې په دنیا کې شراب وسکي په آخرت کې به هغه د شراب وسخه بې برخې وي. وایي برخې دا مطلب چې د هغه ځای جنت نه دی بلکې د هغه ځای جهنم دی او شرابي د بتپرست په شان دی. هغه چا چې الله سره شریک راوړی د بتانو عبادت کوي د شرابي همدغه شان دی. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایت کړی هغه فرمایي چې محمد رسول الله ویلي مدمن الخمر کعابد وسن شرابي د بتپرست په ډول دی څوک چې تل لپاره شراب سکي هغه او بتپرست یو شی دی. شرابي چې توبه نه وي ایستلې او بیا مړ شي هغه به جنت ته ننوځي لکه څنګه چې بتپرست جنت ته ننوځي. همدارنګه امام نسائی د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنه څخه روایت کړی چې محمد رسول الله فرمایلی لا يدخل الجنه جنت ته نه داخلیږي یو عاق څوک چې عاق د مور و پلار یعنی مور و پلار وسکه ناراضی او بل مدمن الخمر چې هغه تل لپاره شراب سکي او د دې فاسد عمل نه هغه توبه هم نه وباسي. او بل حدیث هم شته چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي درې کسان الله رب العزت د جنت څخه بې برخې کړي دي مدمن الخمر والعاق لوالديه والديوس وهو الذي يقر السوء في اهله. محمد رسول الله وایي چې درې کسان الله د جنت څخه بې برخې کړي یو هغه څوک چې د خپل مور و پلار د اوامرو نه سرغړونه کوي مور و پلار ورڅخه ناراضه دي او دویم چې دی مدمن الخمر چې هغه تل لپاره شراب سکي او دریم هغه څوک چې په خپل کورنۍ کې فحشا او فساد ویني او دا په هغه باندې چپ پاتې کیږي. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. الله دې فاسدو عملونو نه موږ او تاسو وساتي. قدرمنو اورېدونکو د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام درنو اوریدونکو مسلمانانو ورونو او خویندو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیرې ومنئ. الله رب العزت د شرابي نیکي نه مني. هغه انسان چې په شرابو باندې اخته وي او دا فاسد شی دا مردار شی سکي الله د دې نیکي نه مني. جابر بن عبدالله رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي. دا هغه حدیث دی چې بیهقي تبراني په اوسط کې روایت کړی. محمد رسول الله فرمای ثلاثة لا يقبل الله لهم صلاة ولا يرفع لهم في السماء حسنة العبد العابق حتى يرجع إلى مواليه فيزع يده في أيديهم والمرأة الساخط عليها زوجها حتى يرضي عنها والسكران حتى يسف. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای دري كسان دي شاء الله رب العزة المنزون نمني که څونه منځونه کوي الله د دې منځونه نه مني او د دېو نیکي آسمان ته نه پورته کیږي. اول هغه تښتیدلی غلام چې د خپل بادار بغیر اجازې نه تښتیدلی وي تر څو چې بیرته رانه شي د خپل بادار ته د خپل مولا ته او خپل لحظ باندې ځان ورته تسلیم نه کړي خپل لحظ د هغو په لاس کې کې نه دي تر هغه وخته پورې به الله د دې منځم قبول نه کړي او هیڅ نیکي به د دې آسمان ته پورته نه شي. دویم هغه میرمنه او هغه ښځه ده چې د هغه خاوند د دې نه خفه وي. هغه ښځه ده چې خاوند یې او میړه یې ترې خفه وي تر څو چې دې خپل خاوند نه وي خوشحاله کړی. رسول الله وایي د دې به نه مونځ قبول شي او نه به کومه نیکي آسمان ته پورته شي. دریم هغه نشه‌یی دی
چې هغه یا په چرسو یا په شرابو یا په تریاکو یا په پوډرو باندې اخته وي تر څو چې هغه صحیح نشي او دا کارونه پرې نه وي. څومره نیکي چې په دې حالت کې کوي الله هغه نیکي د دې نه مني. هغه شی چې په عقل باندې پرده راولي که هغه لمده وي یا وچ وي که هغه سکل کیږي یا خوړل کیږي هغه ټول د شرابو څخه عبارت دي، دا ټول په شرابو کې داخل وي. همدارنګه ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي، رسول الله فرمای لا یقبل الله لشارب الخمر الصلاه ما دام فی جسده شیء منها. رسول الله فرمایي چې الله رب العزت د شرابي لمونځ تر هغه پورې نه مني تر څو پورې چې په بدن کې د شرابو یو شی هم پاتې وي. همدارنګه په بل حدیث کې راغلي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من شرب الخمر لم يقبل الله منه شيئا ومن سكر منها لم تقبل له الصلاة أربعين صباحا فإن تاب ثم عاد كان حقا على الله أن يسقيه من مهل جهنم. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي سوچ شراب سكي الله رب العزة هيت شيء نمري سوچ شراب سكي كهغت سمر عبادت كي منزور كي صدقات كي الله هيت سم نمري. محمد رسول الله فرمایي څوک چې د شرابو څخه نشه شي څلوېښت ورځې د دې مونځ د الله ربالعزت دربار کې نه قبلیږي. که توبه یې وایستله او د توبې نه وروسته بیا وڅکل، رسول الله فرمایي چې په الله باندې دا حق دی چې د دوزخ هغه زوی او د دوزخ هغه د جهنمیانو عصاره په دې باندې وڅکي. که توبه وایستله او تل لپاره په خپل توبې باندې دا دائم پاتې شه، استقامت یې وکړه، هیله ده چې الله ربالعزت یې وبخي. او که توبه وایستله د توبې نه وروسته بیا شراب وڅکل، رسول الله فرمایي چې په الله باندې دا حق دی چې دې شرابي باندې چې توبه یې وایستلې او بیا یې شرابو ته مخه کړې هغه د جهنم مهل په دې باندې وڅکي. نن راشئ د خپل ټولنه خپل وطن وګورئ چې په څه بدبختیو کې مسلمان اخته دی. په نامه مسلمان عمل د کفر نه تیر، په نامه مسلمان عمل د منافق او د فاسق نه لا اوښتی. نن شراب په مسلمان کې، قمار په مسلمان کې، رشوت و سود و حرام خوړل په مسلمان کې، زنا و لواطت په مسلمان کې. آیا د الله نه نویریږی؟ یو ورځ به د الله په حضور کې او د الله په مخ کې نه درېږی؟ الله به ستاسو نه پوښتنه نه کوي. حضرت علی کرم الله وجهو فرمایي که چیرته یوه کوهی او څاوي ډیره ژوره چې هلته یوه مناره وي د هغه ځای نه د آذان آواز پورته کیږي، که هلته یو قطره شراب توی شي نو موږ به اجازه ورنکړو چې د هغه ځای نه نوره د آذان غږ پورته شي. نن چې چیرته هوټلونه دي، ګیست هاوسونه، میمخانې دي، په آزاده توګه باندې هلته شراب څکل کیږي، دا مسؤلیت د چا دی؟ ولې د دې مخه نه نیسي؟ د نشهیي توکو، د تریاکو ټول دا غوښتنه کوي چې دا دې بند شي او په میلیونو ډالر په دې باندې مصرفوي. او په سلګونو په زرګونو ځوانان هم په دې لاره کې وژل کیږي. شراب چې د دې حرمت د الله په کلام د محمد رسول الله په احادیثو باندې ثابت دی، د سرحدونو نه واردیږي افغانستان ته، ولې دا حکومت او نړیواله ټولنه ولې د دې مخه نه نیسي؟ تریاکم حرام، چرسم حرام، خدا هم حرام دی، د دې مخه باید ونیول شي. دا د شورای علما مسؤلیت دی چې د خپل غږ پورته کړي. د ارشاد حج و اوقاف د وزارت حق دی چې یوه اسلامي مرجع ده، دې ځنه د خپل خپل آواز او د خپل غږ پورته کړي، د دې او د مخه ونیسي. کینې ټول به الله ته ورځئ او الله به تاسې درئ په خپل مخه کې چې دوی شراب څکل تاسې ولې نه منع کول، تاسې ولې د خپل غږ نه پورته کوه. یا د اسلامي ټولنې ته چې دا واردېدل او راتلل سوداګري یې کېدله، ولې دا تاسو د دې مخه نه نیوله؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې فرمایي من شرب الخمر ولم یسکر اعرض الله عنه اربعین لیلة فإن مات فيها مات كعابد وسل وكان حقا على الله أن يسقيه من تينة الخبال. قيل يا رسول الله وما تينة الخبال؟ قال عصارة أهل النار، القيح والدم. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمى
هغه چا چې شراب وسکل او نشه یې ورنکړه. الله رب العزت به اوس څخه څلوېښت شپې او ورځې ناخوښ وي، الله به ورنه ناراض وي. هغه څوک چې شراب څکي خو شرابو دې ته نشه ورنکړه، الله به دې نه څلوېښت ورځې ناراضه وي. د الله لعنت به په دې باندې ورېږي، د الله په غضب کې به ګرفتار وي. او که مړ شي شرابي چې کله شراب وسکي او مړ شي، د بتپرست به ډول به وي. هغه مشرکینو چې په مکه کې د بتانو عبادت کوه، د الله په لعنت او د الله په غضب کې ګرفتار ول. شرابي هم چې کله مړ شي، هغه بتپرستو په شان به وي. او الله رب العزت به طینة الخبال ورباندې وسکي. محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم ته وویل شول، یا رسول الله طینة الخبال څه شی ده؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم ورته وفرمیل چې هغه د دوزخیانو وینه او قی ده، دا چې په دنیا کې په دې فاسد عمل باندې اخته دی او تل لپاره شراب څکي، او په دې شرابو باندې چې دا مردار شي او مړ شي، په آخرت کې به الله رب العزت په دې باندې طینة الخبال وسکي، د جهنمیانو او د دوزخیانو وینې او زوې او قی به الله په دې باندې وسکي. حضرت عبدالله بن اوفا رحمه الله فرمایي، څوک چې شراب څکي او مړ شي، هغه داسې دی لکه د لات او عزا پیرون کوونکی چې دا و عبادت یې کړی وي. نو الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. نن زموږ ډېر ځوانان دي چې په دې فاسد عمل باندې اخته دي، الله رب العزت دې په دوی باندې رحم وکړي. الله رب العزت دې دیو ته د نیکو لارو هدایت وکړي. راشد الله کلام ولی د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم احادیث ولی د دې فاسد عمل نه ځان وساتئ، ځان ګوشه کړئ ترې. محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم په یو حدیث کې فرمایي، لا یسرق السارق حین یسرق وهو مؤمن، ولا یزنی الزانی حین یزنی وهو مؤمن، ولا یشرب الخمر حین یشربها وهو مؤمن، و توبة معروضة بعد، رواه البخاری. محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایی، غل غلا نکوی به هغه حالت کې چې مؤمن وي. کله چې غل غلا کوي، د هغه نه ایمان معلق وي، ایمان ته اوچت شوی. زناکار زنا نکوی به هغه حالت کې چې هغه مؤمن وي، ایمان ته اوچت وي. شراب څکونکی شراب نسکي په هغه حالت کې چې مؤمن وي. د شرابو په وخت کې د هغه نه ایمان اوچت وي، د چتر په شان ته ولاړ وي. که توبه وویستله خو بیرته به راشي، او که په دې حالت کې مړ شه، د دنیا نه به بې ایمان ځي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، توبه راګرځوونکی د ایمان ده، که توبه وویستله بیرته به ایمان ورته راوګرځي. په بل حدیث کې محمد رسول الله فرمایي، من زنا او شرب الخمره نزع الله منه الایمان کما یخلع انسان القمیص من رأسه. څوک چې زنا کوي او یا شراب څکي، الله رب العزت ایمان ورڅخه داسې باسي لکه یو کس چې د خپل سر څخه کمیس باسي. نو څوک چې په زنا او په شرابو باندې اخته وي، الله به داسې ایمان تي په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د شرابو په هکله ده. امام احمد رحمه الله د ابي موسی اشعري نه په خپل مسند کې یو حدیث روایت کړی. هغه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل، لا يدخل الجنه مدمن الخمر ولا مؤمن بالسحر ولا قاطع رحم ومن مات وهو يشرب الخمر سقه الله من نهر الغطا وهو ما يجري من فروج المومسات أي زانيات يؤذي أهل النار ريح فروجهن. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي جنت به همش شرابي هم دارنگ هغه څوک چې په کوډو باندې عقیده لري، او هغه څوک چې خپل منځ کې خپل ولي پرې کوي، سلې رحمي پرې دي، دا به جنت ته ننوزي. څوک چې شراب څکي، او هغه کسان چې په کوډو باندې عقیده لري، او هغه کسان چې قاطع رحم یې خپل منځ کې خپل ولي پرېږدي، رسول الله وایي چې دوی به جنت ته داخل نه شي. همدارنګه رسول الله فرمایي، څوک چې شراب څکي او مړ شي، الله رب العزت به په هغه باندې د غوطې د نهر اوبه وڅکي. او د غوطې نهر هغه نهر دی چې هغه بدکارې ښځې چې په دنیا کې یوې فصل اخلاق وي، په هغې کې به پکې وي.
چې هغې نه به اوبه بهیږي د هغه نهر نه، او دا به شرابیان سکي. هغه نهر دی چې د هغه د بدبویي وجې نه به نور ټول جهنمیان په عذاب او په تنګ وي. الله رب العزت به شرابیانو باندې هغه د غوتې د نهر اوبه سکي. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت په خپل ذات باندې قسم کوي که زما یو بنده د شرابو یو ګوټو سکي، زه به د دوزخ نوونه او د دوزخ زوی ورباندې وسکم، او که زما یو بنده زما د ویرې د وجې نه شراب پریښودل، د شرابو نه یې توبه وویستله، زه به په پاکو ځایونو او ښوښو جنتونو کې به د ښوښو توبهګارو خلکو سره هغه ته ځای ورکړم، او په هغه باندې به د جنت شراب وسکم. الله ربالعزت دې په موږ باندې رحم وکړي. همدارنګه بل حدیث چې ابو داود د حضرت عبدالله ابن عمر نه روایت کړی دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت په شرابو، د شرابو په سکون کې، او د شرابو په ورکون کې، د شرابو په خرڅون کې، د شرابو په اخیستون کې، د شرابو په جوړون کې، د شرابو په راوړون کې، او چاته چې راوړي، او د شرابو د پیسو په خوړون کې باندې الله په دې ټولو باندې لعنت ویلی دی. الله په خپله شرابو او په شراب خور باندې، په ساقي یعنی په شراب ورکوونکي، خرڅوونکي، اخیستونکي، او څوک چې دې نه پیسې لاسته راوړي، الله ربالعزت په دې ټولو باندې لعنت ویلی دی. همدارنګه امام احمد رحمه الله د حضرت عبدالله ابن عباس نه یو حدیث روایت کړی چې په هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اتانی جبرائیل فقال یا محمد ان الله لعن الخمر وعاصرها ومعتصرها. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ماته جبرائیل علیه السلام راغی، ای راته ویلی چې ای محمده، الله رب العزت په شرابو، د شرابو په جوړونکي، د شرابو په خرڅونکي، د شرابو په اخیستونکي، د شرابو په سکوني، شرابو د پیسو په خوړونکي او لونکي باندې په ټولو باندې الله رب العزت لعنت دی. نو په شرابیانو باندې الله لعنت ویلی دی چې په چا باندې الله ربالعزت لعنت وایي، د هغه دنیاوي ژوند څه وي او د هغه اخروي ژوند به څه وي. الله ربالعزت دې په موږ باندې رحم وکړي، او هغه ورونه چې په دې فاسد عمل باندې اخته دي، الله ربالعزت دې تینه بچ کړي، الله دې د نیکې لارې هدایت ورته وکړي. همدارنګه علما کرام فرمایي کله چې شرابي ناروغه شي، د هغه پښتنه او سلام کول هم منه دي، باید چې د هغه پښتنه ونه شي، هغه ته سلام هم نه اچول کیږي. حضرت عبدالله بن عمر بن عاص او رضی الله عنهما فرمایي لا تعود شراب الخمر اذا مرضوا، شرابي چې کله ناروغه شي پښتنه یې مه کوئ. همدارنګه امام بخاري رحمه الله، همدارنګه عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایي لا تسلم على شربة الخمر، هغه څوک چې شراب سکي تاسو په هغه باندې سلام هم مه اچوئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اگر که دا حدیث ضعیفم دی، ابن جوزی دیتا ضعیف ویلی دی، ولیکن رسول الله فرمایي چې لا تجالسوا شراب الخمر ولا تعودوا مرضاهم ولا تشهدوا جنائزهم وان شرب الخمر يجيء يوم القيامة مسودا وجهه مدلعا لسانه على صدره يسيل العه يقدره كل من رآه وعرفه انه شارب الخمر. رسول الله وایي چې د شرابیانو سره مه کینئ، د ناروغي پوښتنه یې مه کوئ چې کله ناروغه شي، جنازې ته یې مه ورځئ، د قیامت په ورځ به د حساب میدان ته په دې ډول راشي چې مخ به یې تور وي، ژبه به یې تر سینې پورې زړیږي او لاړې به یې بهیږي، د شرابي ژبه به په سینې پرته وي او لاړې به یې بهیږي، او څوک یې چې ویني پیژني چې دا شرابي ده چې دې په دنیا کې شراب کوي. الله ربالعزت دې په موږ باندې رحم وکړي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د چا په سینه کې چې د قرآن کریم یو آیت وي او دی شراب وسکي، د چا په سینه کې چې یو آیت د قرآن کریم وي او هغه شراب وسکي، د قیامت په ورځ به د قرآن کریم د دې آیت هر حرف الله رب العزت ته په ډېر ډول دا راولي چې د تندي د ویښتانو څخه به یې نیولی او جګړه به ورسره کوي. د قیامت په ورځ چې د چا قرآن کریم سره جګړه وي، هغه لپاره د وایل سخت عذاب دی، یعنی هغه لپاره د جهنم عذاب دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې شراب وسکي او د هغه په زړه کې یو آیت د قرآن کریم وي،
د قیامت په ورځ به د الله رب العزت په حضور کې د دې آیت هر یو حرف دا انسان د تندی نه نیولی او د الله حضور ته به راکاږي او قرآن به دې سره جګړه کوي. چا سره چې قرآن جګړه وکړي د هغه حال به څه وي؟ د هغه ځای جهنم ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم فرمایي هغه قوم چې په دنیا کې د نشې لپاره سره راغونډیږي، یا شراب سکي، یا تریاکو هیروینو پوډر وهي، یا چرس وهي، الله رب العزت به هغوی په جهنم کې سره راغونډ کړي. دوی خو په دنیا کې د نشو لپاره راټول شوي دي، خو دوی به الله رب العزت په جهنم کې سره راغونډ کړي. یو به په بل باندې ملامتي کوي او یو به بل د ملامتي هم مني چې ای فلانکیه، الله رب العزت دې تا تباه کړي، تا زه دلته راوستلم. هر یو به په بل باندې پړه اچوي. نه ځوانانو ورونو، د دنیا ژوند ډیر محدود دی، ډیر لنډ دی. دا فاسد اعمال، دا فاسد اخلاق، که هغه چرس دی، که هغه تریاک دی، که هغه پوډر دی یا شراب دی، د الله نه ویریږي پرېږدئ، د الله نه ویریږي دا پرېږدئ. الله ته به یو ورځ ورځئ. نن که په دنیا کې د نشو لپاره راټولیږئ، رسول الله وایي چې په آخرت کې به الله دا نشیان ټول په دوزخ کې سره راغونډ او یو ځای کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې فرمایي څوک چې په دنیا کې زهر سکي، ډېر داسې ورونه او خویندې دي چې هغوی ځان په زهرو باندې وجني، په آخرت کې به الله رب العزت د تورو مارانو زهر په دیو باندې اسکي. کله چې هغه زهر دوی خولې ته پورته کوي، د سکلو څخه به مخکې د زهرو د تیزوالي له وجې نه د دوی د مخ وخې به په هغه لوښي او کاسه کې راتوشي، او کله چې اسکي د بدن غوښې او پوستکي به یې ترې تویې شي. دوزخیانو ته به په دې ډول باندې هم لا تکلیف رسول کیږي. د شرابو جوړونکی، د شرابو وړونکی، چاته یې چوړی او د دې پیسو خوړونکی او تجارت کوونکی، دا ټول په ګناه کې سره شریک دي. دوی به دا نه چې زه یې خرڅوم خو سکمه یې نه د الله د عذاب نه به خلاص یم، نه اصلي لامل یې دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت د شرابي لمونځ، د شرابي روجه، د شرابي حج نه قبلوي تر څو چې توبه ایستلې نه وي. او که د توبې څخه وړاندې مړ شو، الله رب العزت باندې دا حق دی چې د شرابو د هر ګوټ په بدل کې د دوزخ نوونه او زوی پرې باندې اوسکي. رسول الله ویلي دي کل سکر حرام، ټول نشه یي توکي حرام دي، که هغه چرس وي، که هغه تریاک وي، که هغه پوډر وي، که هغه هر څه وي. شرابي چې کله په پل صراط باندې تیریږي، د عذاب ملایکې به خبال نهر ته واچوي. د هرې کاسې د شرابو په بدل چې په دنیا کې څکلی دي، د خبال د نهر شراب به هغه ته ورکړی شي. که د خبال د نهر شراب د دنیا په آسمان واچول شي، د هغه د ګرموالي څخه به آسمان اور واخلي. نو ولې د الله نه نه ویریږئ؟ ولې د الله ویرې ته په خپل زړه کې ځای نه ورکوئ؟ په دې بدو او فاسدو اعمالو باندې اخته یئ. الله په موږ باندې رحم وکړي. قدرمنو اورېدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځو دمې ته. د مینه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. فضیل بن عیاص رحمه الله فرمایي چې زه خپل شاګرد ته د زنکرن په حال نغلم. امام شمس الدین ذهبي دا واقعه په خپل کتاب الکبایر کې ذکر کړې ده. هغه وایي چې زه خپل شاګرد ته د زنکدن په حالت کې ورغلم. هغه ته مې د شهادت کلمې تلقین مې ورکوه، خو ژبه یې په کلمې باندې نه روانېدله. دوهم ځل مې بیا کلمه ورته ویله. آخر شاګرد راته ویل چې کلمه نشم ویلی، نشم ویلی، نعوذ بالله، زه د شهادت کلمې نه بېزاره یم. لنډه دا چې همداسې بې کلمې لاړه، د دنیا نه مړ شو، بې ایمانه لاړه. فضیل بن عیاض رحمه الله هغه فرمایي چې زه همداسې د ژړا په حال کې ورڅخه ووتلم. د څه وخت وروسته مې په خوب کې ولیدو چې ملایکې ورته کش کوي. نو ما ته پوښتنه وکړه چې تا کلمه ولې نه ویله؟ ده ویل استاذه، یو وخت زه ناروغه وم، ډاکټر ته ولاړم، هغه راته ویل ته هر کال یوه یوه پیاله شراب څکه، ناروغي به دې ښه شي. ته هر کال یو یو پیاله شراب څکه، ستا ناروغي به ښه شي. او کوي نسکې، ناروغي به دې لا هم زیاته شي. نو ما هر کال د خپلې درملنې له وجې شراب څکل.
دا د هغه چا حال دی چې شراب یې د درملنې لپاره څښلي ول. د هغه چا حال به څه وي چې د نشې لپاره او د مستۍ لپاره هغوی په دنیا کې شراب څښي، د الله حضور ته به دوی هم ورځي. او شرابي چې کله مړ کیږي د زنقدن په وخت کې چې دوی توبه نه وي ویستلې، د دې به د شهادت کلمه نه نصیب کیږي، د دنیا نه ایمان ځي. شرابي چې په دنیا کې د شرابو نه توبه ونه باسي، مطمن الخمر وي، تل لپاره شراب څښي، چې کله مړ کیږي د دې به شهادت کلمه نه نصیب کیږي، د دنیا نه به بې ایمان ځي او ځای به جهنم وي. لکه چې تاسو د حضرت فضیل بن عیاض رحمه الله واقعه هم واورېدله، لکه څنګه چې شراب حرام دي همدارنګه چرس هم حرام دي. چرس د بنګو څخه جوړیږي، او علما فرمایي چې د شرابو په ډول دا هم حرام دي. او ځینې علما دا وایي هغه څوک چې شراب څښي او هغه څوک چې چرس څښي دواړو ته به یو ډول سزا ورکول کیږي. او علما وایي چې چرس د شرابو څخه ډیر زیات تاواني دي، ځکه چې د چرسو د وجې نه دماغ هم خرابیږي، یت بینن کوي تر دې چې سړی غلا، جنگ او وژنې ته لاس اچوي. که هغه شراب وي که هغه چرس وي، دا دواړه سړی د الله ربالعزت د یادولو او د مونځو عبادت څخه بې پروا کوي، نو هر هغه څه چې تا د الله د یاد نه د الله د عبادت نه بې پروا کي هغه حرام دي، نو چرس هم حرام دي. او علما وایي چې د شرابي په ډول الله ربالعزت به چرسي ته هم عذاب ورکوي. او ځینې عالمان د چرسو د سزا په هکله کې چپ پاتې شوي دي. هغوی وایي هغه څوک چې چرس وي هغه ته به د شرابي څخه لږ سزا ورکول کیږي، ځکه چرس دماغو بدلون راولي خو داسې مستي نه راولي لکه شراب یې چې راولي. خو په هره طریقه سره شراب هم حرام دي، چرس هم حرام دي. مسلمان دې لپاره نه دی پیدا شوی چې هغه په دنیا کې یا شراب وڅښي یا چرس وهي یا سګرټ یا نور بدو بلا، بلکې دې لپاره پیدا شوی چې هغه الله یاد کړي، د خپل ټول ژوند د الله ربالعزت د اوامرو د احکامو مطابق تیر کړي، دا نه چې هغه په نشو کې اخته وي. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. او بل دا چې هغه څوک په دنیا کې په نشه یي توکو باندې اخته وي، که هغه تریاک وي، چرس وي یا شراب وي، په قبر کې به د هغه مخ د قبلې نه ګرځي. امام ذهبي رحمه الله بله واقعه په خپل کتاب کې ذکر کړي. هغه فرمایي عبدالملک بن مروان ته یو ځوان ورغی او ډیر خفه او په ژړا یې هغه ته ویلې چې امیر المؤمنین، ډیره لویه ګناه مې کړې ده، آیا زما توبه منل کیږي؟ عبدالملک بن مروان ورته ویلې ستا څه ګناه ده؟ هغه ځوان ورته ویل ګناه مې ډیره لویه ده. بیا عبدالملک بن مروان ورته ویل الله ته توبه وباسه، الله ربالعزت خپل بندګانو توبه مني او د ګناهونو بښنه ورته کوي. هغه ځوان ورته ویل چې امیر المؤمنینه، ما قبرونه سپړل، عجیبه غوندې حالات مې ولیدل. امیر المؤمنین ورته ویلې ته دا واقعه ماته بیان کړه چې تا څه ولیدل. هغه ورته ویلې چې یو شپه مې یو قبر ته ورښکته شوم، ومې لیدل چې د مړي مخ د قبلې څخه اوښتی دی. زه د هغه څخه وویرېدم، د قبر څخه د راوتلو اراده مې وکړه، چا راته آواز وکړل او ویې ویل چې د دې مړي څخه پوښتنه نه کوې چې مخ یې ولې د قبلې څخه اوښتی. ځوان وایي چې ما ورته ویلې چې ولې د دې مخ د قبلې څخه اوښتی دی. هغه آواز کوونکي راته ویل د دې مخ ځکه د قبلې څخه اوښتی چې دې په لمانځه کې ناراستي کا، دا د دې سزا ده. بیا بل قبر ته ورښکته شوم، ومې لیدل چې د مړي څخه خنزیر جوړ شوی دی، په زنځیرونو باندې تړل شوی او د اوسپنې کړۍ په غاړه کې دي. زه ورڅخه وویرېدلم، د راوتلو اراده مې وکړه، بیا چا راته آواز وکړه چې ته پوښتنه نه کوې چې دا ولې په داسې عذاب باندې اخته دی. نو ما ویلې چې دا ولې په داسې عذاب باندې اخته دی. هغه آواز کوونکي راته ویلې چې ده په دنیا کې شراب څښل او د توبې ایستلو څخه پرته دا مړ شوی دی، نو په قبر کې دې نه خنزیر جوړ شوی. او دریم قبر ته ورکته شوم، ومې لیده چې مړی د اور په میخونو باندې په ځمکه کې تړل شوی دی او ژبه یې د شا خواته راوتلې ده. زه د هغه نه هم ویرېدلم، بېرته د راوتلو اراده مې وکړه، بیا چا راباندې آواز وکړه چې د ده د حال پوښتنه نه کوې چې دا ولې په داسې عذاب اخته دی. نو ما ته وویل شول چې دې دنیا خپلو متزو او د خپلو پلیتیو څخه ځان نه ساته، لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي چې عام عذاب د قبر هم د دغه قطراتو د متیازو نه ده چې یو انسان ځان ترېنه ساتي. او بل دا چې د خلکو تر منځ خبرې وړي راوړي، دا د ده سزا ده. بل قبر ته ورکته شوم چې په هغه کې اور بل دی، د هغه نه زه هم ویرېدلم، راووتلم. د هغه حال پوښتنه چې ما وکړه،
نو ما ته ځواب راغی چې دی به په لمونځ نه کوه په مانځه کې به سستي کوله. پنځم قبر مې چې سپړه ومې لیدل چې قبل دومره پراخ دی چې څومره سترګې کار کوي، او په هغه قبر کې رڼایي وه او مړی په خوشحالۍ سره ویده و، او د هغه نه رڼایي خپرېدلې او ښایسته جامې اغوستې وې. د هغه نه زه هم ویېدلم. د وتلو اراده مې وکړه. بیا ما ته وویل شو چې د دې دا و چې دې به په دنیا کې د الله ربالعزت پیروي کوله، د خپل ژوند د الله ربالعزت د اوامرو په رڼا کې، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو په رڼا کې، همدارنګه د الله ربالعزت رضا به تل لپاره دې په خپل ژوند کې تله، هیڅکله دې خلاف یعنی د الله د اوامرو د احکامو نه سرغړونه نه ده کړې، نو الله دومره عزت دې ته په برزخ کې ورکړی، او الله ربالعزت به دا په آخرت کې جنت ته بیایي. عبدالملک بن مروان وایي چې دا د ګناهګارانو لپاره پند دی، او هغه څوک چې د الله ربالعزت پیروي کوي د هغو لپاره دا زیری دی. نو الله ربالعزت دې په موږ باندې رحم وکړي. دا هغه واقعات دی چې امام الذهبي رحمه الله په خپل کتاب کې الکبائر کې د پند لپاره دا ذکر کړي دي. پوره سند به امام الذهبي رحمه الله ته معلوم، خو بیا هم د پند و عبرت د پاره دا بهتره دي. الله ربالعزت دې په موږ رحم وکړي. او هغه ځوانان چې په دې فاسدو اعمالو باندې اخته دي، الله دې هغو ته د نیکې لارې هدایت وکړي. رضی الله تعالی عنه فرمایي چې د مدینې منورې خلکو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سفر خبر ترلاسه کړی و چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام مکې مکرمې نه مدینې منورې لور ته روان دی. نو د دې وجې نه به ټول خلک سحر وختي خپلو بامونو ته او صحرا ته وتل، او د پیغمبر علیه الصلاه والسلام لارو ته به کتل چې کله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې منورې ته تشریف راوړي. هر سهار به وتل کتل به، حتی چې په کتلو به ستړي شول او لمر به په دیو باندې ډیر زیات تیز شو، نو واپس به بیرته خپلو کورونو ته راغلل. یوه ورځ یو یهودي په خپل بام باندې د څه کار یا د څه لپاره ختلی و چې دې یهودي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه ملګري په سپینو جامو کې ولیدل، دې ته ښکاره شول او د سپوږمۍ شان رڼا را روانه و مدینې طرف ته. یهودي چې کله پیغمبر علیه الصلاه والسلام او د هغه ملګري ولیدل، نو هغه ناڅاپه ډیر بې نهایت او اوچت آواز سره دا ویل شروع کړل چې ای د عربو خلکو، دا شو ستاسو نصیب چې تاسو د هغو انتظار کولو، دا شو ستاسو نصیب چې تاسو د هغو انتظار کولو. دا خبره چې کله مسلمانانو واورېدله، نو خپله وسله یې راواخیستله، او کم ځای کې چې یهودي آواز کړی و چې رسول الله په دې لاره روان دی، نو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام استقبال ته ورمنډې کړې، د هغه مخې ته ورغلل. علامه ابن قیم رحمه الله تعالی علیه هغه فرمایي چې د قبا اوسیدونکو خصوصا په ځانګړې توګه عمر بن عوف په ډیر وچت آواز سره تکبیر ویله، الله اکبر الله اکبر نارې کولې. مسلمانانو چې کله د تکبیر نارې واورېدلې، نو هغوم ډیر په اوچت آواز سره الله اکبر ویلی، او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د استقبال لپاره بر راووتل. بیا پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته سلام کول، او ګرد چاپیره د پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه راټول شي و. په دې وخت کې په محمد رسول الله باندې خاموشي خوره وه، دا ځکه چې په پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې وحی نازلېدله. هغه وحی دا آیات و: فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة ذلك ظهيرا. فإن الله هو مولاه، بشک الله پاک مولا او دوست او حمایه کوونکی د محمد رسول الله دی، همدارنګه جبرائیل علیه السلام، همدارنګه نیک مسلمانان، دا ټول د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مددگار دی. او د دینه پس فرشتې چې دی هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حمایت مدد کوي. همدارنګه حضرت عمر بن زبیر رضی الله تعالی عنه فرمای چې کله پیغمبر علیه الصلاة والسلام د خلکو سره میلاو شو، نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ښي طرف ته تاو شو، او هلته یوه قبیله په نامه د عمر بن عوف و رسول الله صلی الله علیه وسلم هغوی ته ورغی،
او حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خلکو د استقبال لپاره ولاړ و، او رسول الله صلی الله علیه وسلم خاموش ناست. د انصارو کوم خلک به چې راتلل، هغه چا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه و لیدلی نه و کتلی، هغوی به ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته سلام کول، تر دې چې په پیغمبر علیه الصلات وسلام باندې مر راغی او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په محمد رسول الله باندې صادر ونیوه تر څو چې هغه د مر حرارت او ګرمایش رسول الله ته ونه رسیږي. نو په دې باندې خلک پوه شول او وی پیژندل چې محمد رسول الله هغه دی چې هغه خاموش ناست دی. د پیغمبر علیه الصلات وسلام د استقبال لپاره د خوشحالی د وجې نه ټول مدینې والا ډیر په جوش سره راوتلی ول، او دا په مدینې منوره کې ډیره یوه تاریخي او بې مثاله ورځ وه چې د مدینې خلکو داسې ورځ چیرته هم کتلې نه وه. که مسلمان و که یهودی ول، ټول د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم استقبال ته راوتلی ول. رسول الله صلی الله علیه وسلم په قبا کې د کلسین هدم په کور کې قیام کړی و هلته و، او حضرت علی کرم الله وجهو چې رسول الله په مدینه منوره کې پریښی و چې د خلکو امانتونه ورته وسپاري، درې ورځې په مکې مکرمه کې حضرت علی کرم الله وجهو تیرې کړې او د خلکو امانتونه یې وسپارل، او حضرت علی کرم الله وجهو هم پیاده د مدینه منورې ته راروان شو چې په قبا کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو ځای شو. ځینې د سیرت کتابونو لیکلي چې رسول الله درې ورځې په قبا کې و، او ځینې لیکلي چې پیغمبر علیه الصلات وسلام څلور ورځې په قبا کې و. د پیغمبر علیه الصلات وسلام ماماګان د بنو نجار په قبیله کې هلته اوسېدل، هغوی ته هم اطلاع ورکړه، نو هغوی هم سره د خپلو وسلو او تورو کې حاضر شول، او پیغمبر علیه الصلات وسلام د دوی په ملګرتیا مدینې منورې ته تشریف ایوړه. دینه مخکې د مدینې منورې نوم یثرب و، خو چې کله پیغمبر علیه الصلات وسلام داخل شو نو د هغه نوم مدینة الرسول نوم کیښودل شو، یعنی د رسول الله ښار. تو اوس خلک مختصرا ورته مدینه وای. او هغه د انصارو بچیان ماشومان انجنې او ماشومان هلکان د رسول الله استقبال ته راوتلي ول، او دا شیرونه به ویل چې اشرق البدر علینا من سنیات الوداع، وجب شکر علینا ما دعا الله داعی، ما دعا لله داعی، ایها المبعوث فینا جئت بالامر المطاع. هغه ماشومانو د مدینې د انصارو بچیانو به ویل سنیات الوداع یو ځای وه چې د دې ځای نه موږ ته څوارلسمه سپوږمۍ په موږ باندې راوختله، هغه ځای و چې رسول الله د هغه نه تشریف د سنیات ودا نه په موږ باندې څوارلسمه سپوږمۍ راوختله، او واجب شه په موږ باندې شکر تر څو چې یو دعوتګار د الله دین طرف ته خلق رابلی، او دا به ویل چې ایها المبعوث فینا، ای هغه ذاته چې ته موږ ته رالیږل شوی په موږ کې په پیغمبری باندې مبعوث شوی، جئت بالامر المطاع، ته داسې په امر او په داسې سیدې راتګ کړی دی چې هغه به خامخا اطاعت کیږي. دا د هغه ماشومانو د انصارو د بچیانو لمانځنه وه چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفت بیانولو او په خپل باندې د الله رب العزت د نعمتونو هغه شکر ادا کول. د مدینې ماشومان د انصارو بچیان هغه د رسول الله په قدر باندې پویدل، اما د مکې مشرکین او بدبخته انسانان د رسول الله په قدر نه پویدل، د رسول الله د قتل اراده یې کړې وه. د مدینې خلک یعنې انصار اگر که ډیر دولتمند نه ول، چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغوی سره قیام وکړي، نو پیغمبر علیه الصلاة وسلام د مدینې منورې او د انصارو په کومه کوڅه یا په کور چې تیریده نو هغو خلکو به د اوښ رسۍ نیولې وه، په هغه اوښ باندې چې رسول الله سور و د هغه اوښ رسۍ به یې نیولې وه، او دا هیله به یې کوله، دا آرزو به یې کوله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ کور ته راشي، او دا به ویلې چې موږ سره د ډیرو سړو
ډوډۍ او خوراک هم شته او بستره موږ سره هم شته، خو رسول الله ته به ویل چې تاسو موږ کره تشریف راوړئ. لکن رسول الله صلی الله علیه وسلم به ویل چې تاسې دا اوښه پرېږدئ، دا د الله د طرف نه معموره ده چې په هر ځای کې اوښه ودرېدله زه به هلته کوزیږم. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام اوښه مسلسل روانه وه، هغه ځای ته ورسېده چېرته چې نن مسجد نبوي د محمد رسول الله جماعت دی، نو هلته اوښه کېناستله، خو پیغمبر علیه الصلاة والسلام ترې کوز نه شو. اوښه بیا پاڅېدله، لږ شان مخکې لاړه. چې کله مخکې لاړه بیا د کتلو نه وروسته بیرته د اوښه راته په اړومبني ځای کې بیا کېناستله. د دې نه پس پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې اوښه راکوز شو، او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ماماګانو محله او د هغو کلی و، یعنی د بنو نجارو کلی و. دا د اوښې لپاره یو محض توفیق و د الله رب العزت د طرف نه، ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی عزت کوه. نو اوس چې په کومې قبیله کې رسول الله کوز شوی دی، نو هغوی خپلو کورونو ته غوښتل چې رسول الله ځان سره بوزي. لاکن حضرت ابو ایوب انصاری په منډه کجاوه اوچته کړه. بله خوا یو بل صحابي په نامه د اسعد بن زراره راغی او د اوښې رسۍ ونیوله او اوښه د هغوی سره پاتې شوه. صحیح بخاري کې د حضرت انس رضی الله تعالی عنه روایت دی چې نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې موږ سره نږدې د چا کور دی. ابو ایوب انصاری ورته وفرمیل د الله له رسوله زما کور نږدې دی. بیا پیغمبر علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې ته لاړ شه او زموږ لپاره د قیلولې د خوب دپاره ځای تیار کړه. پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره د حضرت ابوبکر صدیق د ابو ایوب انصاری کور ته ورځي. څو ورځې پس د پیغمبر علیه الصلاة والسلام میرمن حضرت ام المؤمنین سودا رضی الله عنها او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دواړه لوړې لورګانې فاطمه الزهرا او ام کلثوم او حضرت اسامه بن زید او ام ایمان هم مدینې منورې ته راغلل. البته د نبی علیه الصلاة والسلام یوه لور حضرت زینب د حضرت ابو العاص سره، چې هغه دواړه د مکې مکرمې کې بند شوي و، نه پرېښودل چې مدینې منورې ته راشي. هغه په مکه کې پاتې شول، چې البته د جنګ بدر نه وروسته هغوی هم مدینې منورې ته تشریف راوړه. قدرمنو اورېدو، لکن رسول الله صلی الله علیه وسلم په دعا باندې الله رب العزت د مدینې منورې هوا سې ښایسته کړه چې هسې هوا په ټوله نړۍ کې نشته، او پیغمبر علیه الصلاة والسلام د هغو خلکو دپاره د برکت دعا وکړه چې الله رب العزت د رسول الله دعا واورېدله. نو په ابوبکر صدیق او په بلال باندې تبه راغله، او عایشه رضی الله عنها فرمایي چې زه د خپل پلار په خدمت کې حاضر شوم او ترې مې پوښتنه وکړه چې پلاره ستا حال څه دی، او بلال نه مې پوښتنه چې بلال ستاسو حال څه دی. حضرت عایشه رضی الله عنها فرمایي چې کله ابوبکر تبه شوه نو هغه به دا شعر ویلو: کل امرئن مصبح فی اهله والموت ادناه من شراک نعله. هر انسان ته د هغه په کور کې سبا په خیر ویلی شي چې سهار دې نیکمرغه، او حال دا چې مرګ د هغه د څپلیو او د هغه د پڼو د تار او د هغه تسمې نه دې ته هم نږدې دی. د هغه په کور کې هغه ته د سهار د نیکمرغۍ یا د سهار په خیر هم ویلی شي، او مرګ هغه ته د هغه د څپلیو د هغه بند او د هغه د تسمې نه هغه ته ډیر هم نږدې دی. او حضرت بلال به دا شعرونه ویل په ډیر دردمند آواز کې، به حضرت بلال دا شعرونه ویل چې د مکې یاد به یې کوه: الا لیت شعري هل ابیتن لیلتا بوادی حولی افخر و جلیلی وهل اردنا یوما میاه و مجنتا وهل یبدون لی شامتا و طفیلی. بلال به دا ویلې: کاش زه پوهېدی چې یوه شپه مې په وادی مکه کې تیره کړې وی، او زما نه چاپیره اسخر او جلیل چې هغه د بوټو نومونه ول، هغه ګرد چاپیره زما وی، او دا به یې ویلې چې آیا یوه ورځ به د مجنه په چینه باندې وارد شم. د چینې نوم و چې د هغې چینې نه بیا ما ته ونه د شامې او د طفیل غرخ کاره شي. حضرت عایشه رضی الله عنها فرمایي:
چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شوم او د پیغمبر علیه السلام پوښتنه مې کوه، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته به ویل چې الله دا دعا به یې کوله چې الله ته موږ ته مدینه داسې محبوبه کړې لکه چې تا موږ ته مکې مکرمه محبوبه کړې وه، او د مکې مکرمې نه هم مدینې منوره موږ ته ډېره زیاته کړې. رسول الله به دا دعا کوله چې الله د مدینې هوا د صحت والا هوا جوړه کړې، او کومه پیمانه یا وزن چې په مدینې منوره کې دی الله په دې کې ته برکت واچوي. همدا و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا رب العزت په خپل دربار کې قبول کړه، او د مدینې هوا بدله شوه، د مدینې حالت بالکل بدل شو. هغه و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین وروسته په مدینې منوره کې لس کاله تیروي، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم مدنی دور په درې مرحلو باندې ویشل کیږي. اوله مرحله چې په هغې کې فتنې او استرابات راوچتېدل، او دننه په دې کې خنډونه پیدا کېدل، او د بهر نه د مدینې منورې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دښمنانو دا غوښتل چې مدینه ختمه کړي او پر رسول الله باندې حمله وکړي، چې دا مرحله ټوله د صلح حدیبی انشاءالله چې شپږمه هجري وفاله ختم شو. دویمه مرحله چې په هغې کې بتپرستو او د بتپرستانو مشرانو سره صلحه وشوه، او دا د مکې مکرمې د فتح سره چې انشاءالله اتم هجري دی د رمضان مبارک په میاشت کې، دا هم ختمه شوه، انتها ته ورسېده. او درېیمه مرحله چې په هغې کې د الله رب العزت مخلوق او د الله رب العزت بندگان ډله په ډله په اسلام کې راننوتل او د اسلام په مقدس دین باندې مشرفیدل، او دا مرحله په مدینې منورې کې د قومونو او وفدونو او قبیلو مرحله هم ده، او دا مرحله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارک ژوند تر اخیر شیبې پورې ادامه درلودله. قدرمنو اوریدونکو، دا و د پیغمبر علیه السلام د هجرت په هکله معلومات چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دین وروسته په مدینې منوره کې ژوند تیروه، او په ډېر ښه انداز کې خلک د اسلام مقدس دین طرف ته رابلل، او مدینې منورې خلکو انصارو به رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینه او محبت کوه، او ډیر په ښه انداز کې به د رسول الله صلی الله علیه وسلم اطاعت کوه، چې هغه اثرات اوسه پورې موږ هم په مدینې منوره کې وینو، چې خلک نرم او د ښو اخلاقو خاوندان دي. حتی ان تر دې چې هغه کاڼي اوټي او د خرما ونې چې وې هغوی رسول الله پسې جړلې، مخکې د دې نه چې په مدینې منوره کې په مسجد نبوي کې رسول الله ته محراب او منبر جوړ شي، هلته د خرما د ونې یو ډل رسول الله به هغې ته تکیه کوله، او خلکو ته به وعظ و نصیحت او تبلیغ کوه. چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته محراب او منبر جوړ شه، رسول الله د دې نه لاړ. چې کله په هغه منبر باندې وخوته، نو د دې خرما د ډډ او د ونې نه داسې جړا ختله، داسې د جړا آواز تې راوته لکه چې یو ماشوم جاړي. دا د هغوی مینه و رسول الله سره، چې نن ورځې پورې هغه ته ستونه حنانه ویل کېږي چې هلته په مسجد نبوي کې شته. نو هغو خلکو د رسول الله په قدر باندې پوه شوه، د رسول الله اطاعت یې وکړه، د رسول الله لارښوونو ته درناوی وکړه. الله عزت د دنیا او عزت د آخرت د هغو په برخه که، او هغه کسانو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سپکاوی وکړه، رسول الله ته یې په سپکه سترګه وکتل، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم اوامر او لارښوونې ونه منلې، ان تر دې چې د رسول الله د قتل او د وژنو اراده یې وکړه، د مکې نه وویستو، نو هغو خلکو ته الله رب العزت ذلت د دنیا او آخرت و پر برخه که، چې په دنیا کې هم ذلیله او په آخرت کې د هغو ځای جهنم. الله دې موږ ته هم توفیق راکړي چې د خپل پیغمبر په قدر باندې پوه شو، او د رسول الله د ویناو او د لارښوونو درناوی وکړو، د خپل کورنۍ ژوند انفرادي ژوند د رسول الله د ویناو مطابق مخکې بوزو، که زموږ خویندې دي او کورونه دي، راشئ د رسول الله ویناو ته متوجه شئ، خپل اولادونو ته د رسول الله سیرت بیان کئ، د الله کلام ورته بیان کئ، چې وروسته دوی تاسو پسې دعا وکړي، او هغه زموږ خویندې یا میندې چې په کورونو کې دي، تاسې هم د الله دین طرف ته متوجه شئ، د خپل ټول ژوند د خپل